دا خو تاسو سوات والا په خپل پریکټیکلی لیدلیم دي او یو څو مات ګل شیرونه دي چې پما کتندرونه اوس پرې باسي نو پرې باسا په خپل مې اوچت کړلې اسمان مې درته وې ته دومره پوه نه شوې چې دا غږ د مینې غږ و عابد لیونی شي عبد جان مې درته وې هسې نه چې څه د کوره لیونی یم زه د خپل احساس د زوره لیونی یم او تاسو سره ته حیران راګورئ زه په خپله ویم چې روره لیونی یم ستا مینه لا یو ژوندون پوره نه دی ستا نه څو څو واره ستا ملنګ لوګې او خدای دې د جنت په ارمان ووجنه مه راوړه دې خاورې ته د جنګ لوګې خپل زړه چې دې نه وي یاره مه راځه تش زما د زړه دپاره مه راځه زه به ستا د کور په لاره نه درځم ته زما د زړه په لاره مه راځه لا حالات د مینې نه دي خو ګلابه که مین شومه زما جانان به ته او هغه سترګې ټوکې نه کوي ناصحه که دې ولیدې زما په شان به ته ما ته مې زما د مور پښتو قرض راپورې دی سر چې مې لاشته د پښتنو قرض راپورې دی او څومره خویان دې کونډې شوې او څومره میان دې بورې شوې څومره خویان دې کونډې شوې او څومره میان دې بورې شوې ما ته د تورسرو د سلګو قرض راپورې دی او څنګ په پښتني غرور شمله په سر کږه کما څنګ په پښتني غرور شمله په سر کږه کما ما ته د وطن د لوپټو قرض راپورې دی او زه د پښتونخوا په پښتنه مینه ژوندی یم ما ته د دې لارو او کوڅو قرض راپورې دی او دا غزل چې دی لږ غوندې وي نو ما خو دا ړانده نه وو دا خلک خامخا به پوهېدل زما او ستا چې یو بل ته رنګونه زیړېدل او که چپه وو دا کار ولې پیغور پکې د څه بل چاته خو نه وو خپل جانان ته مې ژړل او په زړونو کې مې ځای کړلې دعا راته کوه په زړونو کې مې ځای کړلې دعا راته کوه زما د مینتوب نه مخکې چا درته کتل او سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې دا خو تاسو سوات والا په خپله پریکټیکلی لیدلیم دي چې سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې سدل ته پرې کېدل څه ټیټېدل څه خرڅېدل سرونو باندې وشولې سبل شانتې کانې سدل ته پرې کېدل څه ټیټېدل څه خرڅېدل او زما دا بده ورځ او ستا دا دومره سخاوت زما دا بده ورځ او ستا دا دومره سخاوت چې ما ته په خندا شوې که د ما پورې خندل او دې ډېرې بېننګۍ کو درله نور د مخ نه ورک دې ډېرې بېننګۍ کو درله نور د مخ نه ورک ته وې چې بستانه ګلابونه شرمېدل او سزه حسن پرستو م بیا بیا مینېدم سستا په مړاو سترګو سزه حسن پرستو م بیا بیا مینېدم ستا په مړاو سترګو راته بیا بیا راکتل او معصومې او ساده دي معصومې او ساده ښکاري ستا سترګې غلچکې استاد دې ورځي ورله د زړونو تختول او چې هر وخت مرور کړې په وړه خبره ځان عبد ورته ګران بشي اخر په خلا کول ډېره مننه